د پنټاګون د مزایلو د دفاعي تیرون لمخې چین کابو 115 داسې اټومي مزایل لري چې کولی شي د امریکا متحده ایالات تهدید کړي. روسیه هم اوږده واټن ویشتونکي کروس توغندي جوړ کړي چې د امریکا په وینا دا د منځني واټن ویشتونکو اټومي توغندیو له قرارداد څخه سرغړونه ده. هغه ادعا چې ویل کېږي د خپلو ستراتیژیکو وسلو د غني کولو په هدف یې نوي د غږ تر سرعت ډیر تیز رفتاره توغندي جوړ کړي دي. شمالي کوریا هم په جدي ډول هڅه کړې چې قارویشتونکي بالستیک توغندي جوړ کړي او له امریکا سره به د اټومي مسایلو په اړه د خبرو د ناکامه کېدو په صورت کې خپل ازمایښتونه بیا پیل کړي. ایران په دې وروستیو کې اوږده واټن ویشتونکي کروز مزایل وازمایل او د ساتلایت د توغولو ناکامه هڅه یې وکړه. هغه څه چې د امریکا په وینا د ملګرو ملتونو د بالستیک توغندیو د ټکنالوژۍ د کارولو د منع څخه سرغړونه ده. د جمهور رئیس ټرمپ ادارې د رادار او د مزایلو د مخنیوي په شان د مزایلو دفاعي سیستم راکړی چې کولی شي توغندي په نښه کړي. امریکا اوس مهال په الاسکا کې 40 دفاعي سیستمونه لګولي چې کولی شي اوږده واټن ویشتونکي، منځني واټن ویشتونکي او په لوړه فاصله کې مزایل خونسا او په نښه کړي. ایجس او ټاټ سیستمونه او پاتریوت بیتری د منځني او لنډ واټن ویشتونکو توغندیو سره د مقابلې په هدف جوړ شوي دي. خو د امنیتي چارو شنونکي په دې باور دي چې وړاندیز شوې بودیجه به د ډیرو اکتشافاتو د مخنیوي لامل شي. د امریکا حکومت باید د مزایلو دفاعي وړتیا لوړه کړي. هدف دا چې د ازمایښتونو پروګرام پراخ کړي او د امریکا په خاوره کې ډیر دفاعي سیستمونه ولګوي. میرمن ربیکا هنریچز زیاتوي امریکا همدارنګه د لایزر ټکنالوژۍ د پراختیا په برخه کې پانګونې ته اړتیا لري. هغه څه چې کولی شي مزایل د توغولو په ځای او یا هم د پراختیا په مرحله کې له منځه یوسي. اخوا یو لړ اندېښنې موجودې دي چې د مزایلو دفاعي بیتری د شمالي کوریا د تهدیداتو د څار په هدف له منځني ختیځ څخه انتقال شوي دي. موږ د نړۍ په دواړو برخو کې متحدین او شریکان لرو، په فارس خلیج او شمال ختیځ آسیا کې. دا موږ ته مهمه ده چې د ایران او شمالي کوریا د مزایلو تهدیدات دفع کړو. څېړونکي وایي د امریکا د سیالانو لخوا د بالستیک توغندیو د تولید زیاتوالي ته په پام په کار ده چې امریکا هم د مزایلو د دفاعي ټکنالوژۍ په برخه کې مساوي پانګونه وکړي.